معین خان د بارات په دغه واټ سره تقریبا 100-150 د سری کسان دي. میرا په علاقه سره ډېر نک سره ویښوا ده جو ډېر نک خلک د متاثر شوی دي. او میش په باندې چې د یو هسپتال ده دغه یو واډی ده واډی کنګه غوندې واډی ده په دا چې په یو بستر باندې درې درې کسان پروت وي خراب تا سره دا په باندې ډېر وای لا چې لا جدا خدای دا شو سره او ډاکټرونه سره دزو کا خو یو دادو چې فیسیلیټیز خو هسپیټل زولا چکیم ور کای گورنمنت طرف نه هغه بالکل لکه میزه نه کافی او تویل شي ځکه چې ډیر جوړ برډن دا کنه دزو کا هسپیټلز باندې یو خو دادو چې میش سره د آی ڈی پیز روغلی دي دغه سره او باندې خپل پاپولیشن یا ډیر زیات تا بل دادو چې د سایډ کیم ډیسټریکټس دي دغه نار سی لکه اسلا کی مروت نا پیشنټ دالې ریفر شي بل دادو چې کارک نای وندالې پیشنټ سر سی د سره چې کیم دا د میزلز دغه ول ویکسین دا چې هغه مشته سره خلک بالکل نه لګای د میزلز ول پیشنټ کیم دا فیملی شچاته وشي کنه د به یو نه بل تلاګي په کانټاکټ سره